بسم الله الرحمن الرحیم درنو لیدونکو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو خدای دې وکړي تر دې دمه روغ جوړ خوشاله او د خبرونې سره اوسئ قدر مون لیدونکو همدا شیبه د نیلار خونې خبرونه د تل پشان نن بیا هم د شمشاد نړیوال ټلویزیون څخه په ژوندۍ بڼه ګوري او زموږ د نننې خبرونې موضوع ده د اسلامي شریعت ځانګړتیاوي خوشبختانه د همدې موضوع د خطه چری لپاره سره په سټوډیو کې قدرمن ملمه ده شیخ الحدیث عبدالباری مدنی صاحب را سره د کور دی ودانوي چې لزان سره لرو قدرمن لیدونکو تاسو هم کولای شئ د خبرونې سره اړیکه ونیسئ او د خپل پوښتنو ځوابونه له قدرمن مدنی صاحب څخه ترلاسه کړئ مدنی صاحب خره خلاص ته ستړي مشه هر کده راشي الله خوشاله جناب سیرت سره مخبل سلامونه او نیکه هلی او تحیا خپل لیدونکو اوریدونکو ته وړاندې کوم السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته وعلیکم السلام مدنی صاحب راځو په سر کې په دې رڼا واچو چې د اسلامي شریعت مزایا وڅدي الحمد لله منزل الكتاب المبين مرسل الانبياء والمرسلين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء وسيد المرسلين محمد وعلى اله وصحبه اجمعين اما بعد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم شرع لكم من الدين ما وصى به نوحا الايه صدق الله العظيم وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم جئتكم بالحنفية صمحة البيضاء او كما قال عليه الصلاة والسلام وبعد جناب سیرت صاحب زمون خواست ما دا ارزو امید دی چې دا بعضی موضوعګانې ډېر اهم وي بله نو که زمون لیدونکي او اوریدونکي چې اوس مونږ سره دي ډېر په دقت متوجي وي نو یقینا مونږ ته هم پکې اجر وي او دوی ته هم اجر وي بله او د ځان سره دا خبر یاداش کی دغه آیات چې یو جزء مونږ تلاوت کړ جناب سیرت صاحب دا د دې قانون چې مونږ یې لرو د شریعت په نوم باندې د دې خوندون بله یعنی الله رب عزوجلال فرمایي چې تاسو زما مخلوق یې د تاسو د صحیح او د هوسا ژوندۍ لپاره ما تاسو ته آسماني قانون درک بله ځکه خالق او د خپل مخلوق هغه ټول کیفیتونه اړتیاوي او ضرورت ما ته معلوم دي د آدم علی السلام نه راوخله تر اوس پورې بله هر هغه تاریخ کې چې بشر کې ثبت او هغه کې آسماني دین حکومت کړي په ټول د تاریخ کې بله هغه دنیا ته نمونه ده د انسانيت نمونه ده د تمدن او ترقی نمونه ده خو کله چې په دې ټول د تاریخ کې په یو وخت کې آسماني قانون تر خپل لاندې شوی بله بشري او خود ساخته قانون هغه په انسانانو پلي شوی وحشت بله بربریت ظلم ټول هغه ناوړي کړنې هغه بشر باندې راغلي انصاف بداوی کچیر ته تاریخ ته مراجعه وشي اوس رب ذل جلال فرمایي چې شرع علیکم من الدین ما وصى به نوح و تاسو ته مداس یو دین او یو قانون درکړی دی چې نوح علی صلوات و سلام تم په دې توصیه وا ابراهیم علی سلام تم وا دا د انبیاو نمونه اخلي ور سره د ټول انبیاو ته دا توصیه وا چې تاسو دغه قانون عملی کړئ اوس مخکې د دین چې د انقلاب سلسله شروع شي بله رازو د صلاح الدین ایوبی همدې سره مخته وکی ور پسې بله د عمر ابن عبد العزيز د امویانو یا ورزو اصل صدر اسلام ته د فاروق اعظم او خپل د رسول الله صلی الله علیه وسلم د غزنه راوخله تر دې ځای پورې د غزنه غزه پورې چې ورځي دی وخت کې شریعت حکومت کړی دی بله یعنی آسمانی دین حکومت کړی دی نو یو خزه د اسپانیا نه روانيږي بله سیدا او کاشغر د چین ته ځي لار کې ورته مشکل نشته دومره امن دومره امن قافلی روان دي او تلا او پیسې هغه وخت کې تلا و بله قیمتي شی تلا و سپین او سره زر باندې بار دي مشکل نشته هر سړی د کور دروازې رستو شروع شي وي دي چې د کور ته دروازه کېده او هغه بند او قلف ک پردی به ودا تکو پردی نه بله دا د دروازو ته بند دی یو سړی به په پوله او پټی کې آرام خوب به کو ځکه ته عمر شته بله انده معنا چې عمر صاحب
د قانون پلي کوونکی دی، خلیفه دی. بله، هلته عمر ابن عبدالعزیز شته، هلته صلاح الدین ایوبی شته، هلته محمد ابن قاسم شته. دا شخصیتونه چا شخصیتونه کړم دی دین؟ بله، ځکه عمر فاروق وایي چې مونږ ذلیل قوم و، الله په دې قرآن او په دې دین مونږ ته دومره عزت را کړی دی چې څه غواړي، یعنی دنیا کې څه ډیر مهم دی جناب سیرت، ممکن امن ډیر مهم وي. بله، نو هغه په دې دین کې دی، بل هیڅ څه شی دین کې داسې قانون نشته چې هغه امن راولي. بله، هغه مزایا، بهترین مزایا زویم چې د چا روټۍ نه وي، ډوډۍ نه وي، خوراک نه وي، خو چې امن وي، او دا امن په دین کې دی. ګوره، بله، رب ذوالجلال فرمای الذین آمنوا ولم یلبسوا ایمانهم بظلم اولئک لهم الامن وهم مهتدون. ګوره، قرآن دا صراحت سره اعلان کوي که دغه دین چا عملی کا او د ظلم پدیده دا نه یې پکې، ګوره دا ظلم نه، دا اسلام سخره دی. بله، ولم یلبسوا ایمانهم بظلم، الله رب ذوالجلال فرمای چې ایمان سره ظلم، ظالمان یعنی ظلم حکومت نه وی، اولئک لهم الامن، الله دوی ته زه امن ورکو. ګوره، امن راوستونکی دا د الله جل جلاله کار دی، عوامل به موږ برابر وو. تا څه کار وکړئ چې الله وایي زه امن درکم؟ دغه دی اعلان وکړه چې تاسو صحیح طریقې سره ایمان دا مانا چې تاسو دا دین عملی کړئ په خپله جامعه کې، صحیح ده؟ او دې سره د ظلم هغه پدیده لرې کړئ، الله وایي امن هم تاسو ته درکوم، د خپل زندګۍ دپاره د نقشې هم تاسو هدایت پیدا کړئ. بله، اوس یو وړوکې خبره باندې بحث کوو. راځي کوم قانون به داسې وي چې بیت الخلا یا تشناب ته څوک ځي هغه د یو قانون موږ ته وښیي چې تاسو څه قانون لرئ؟ دا د بشر کوم قانون چې جوړ کړی دی، راولئ. تاسو د مدني قانون راواخلئ، فامیلي اجتماعي، چې یو سړی تشناب ته ځي څه اصول باید مراعت کړي؟ نشته، یعنی حتی شریعت تشناب هم په پام کې نیولی، هغه ته هم یو قانون او تګلاره ایښې ده. مدني صاحب، نورو پوښتنو ته به راګرځو، خو د لنډې دمې وخت دمې ته وځو. قدرمن لیدونکو، لنډه دمه لرو، چیرته مزه له خپرونې سره پاتې شي. درنو لیدونکو، بیا هم ستړي مشي. مدني صاحب د شریعت په مزایاو خبرې کولې، تاسو یو مثال هم راوړو چې اسلام، اسلامی شریعت هر څه ته قانون لري، هر څه ته تګلار لري. مهرباني کړو، همداسې د تمدن یا د پیشرف په رابطه باندې چې د اوس ورته ترقی وای، نو اسلام په دې کې اول دی، یعنی آسماني قانون په دې کې اول دی. کچر ته مونږه د نجوم علم وګورو، صحیح شو، د فضا علم وګورو، د هوانه ورده علم وګورو، نو دا د البیرونی اختراع ده. کله طب علم وګورو، دا د ابن سینا اختراع ده. کله ساعت علم وګورو، دا د هارون رشید د زمانه اختراع ده. نو دا هر څه چې دیت اړخته وګورو، کله پیشرفت او اختراع وي او نوې او شی دنیا ته راوړل، دا هم د اسلام اول ابتکارات دي. یعنی نشو کولای چې داسې یو منفی فینت، یو خالیګا وګورو په اسلامي شریعت کې یا په آسماني قانون کې وجود نه لري. متاسفانه داسې کسان چې هغوی حیواني طبیعت لري، هغوی همیش د آسماني قانون مقابله کړي چې دا دنیا د وحشت طرف ته بوزي. نو راځي اوس په تاریخ کې چې کله مونږ ګورو په میلیونونو انسانان چې کله وجل کیږي، غیر مسلم خلک دي، کاول جنگ جهانی دی، کدوم دی، کدریم دی، کدا هغه نه مخکي څومره قتلونه یا اشد دی، هغه وحشت چې په دنیا باندې حاکم دی، هغه هغه وخت کې و چې اسلامي قانون حکومت نه دی کړی. دنیا هم قلار کینه ناستلا او کوشش وکړه چې داسې څوک په اسلامي حکومتونو کې راولي چې صرف نوم وي، هلته قانون اسلامي جاری نه وي، خود به خود به بس دا قرا قرا به جامعه د حیوانیت طرف ته ځي. نو شریعت تضمین وکړه موږ ته، صحیح شو. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې جئتکم بالحنفیه سمحه البیضا. ګوره، حنفیت او سمحه او بیضا قانون می تاسو تراوړه. دا د دې هم دغه آیاتون تفسیر کېدلې شي. حنفیت دین می در تراوړه چې هیڅ باطل پکې ځای نه لري. بله، باطل لکه اوس یو مثال پیش کو، یو سورت د جناب سیرت صاحب په نوم د سورې عنکبوت، صحیح شو. رب ذوالجلال د دې یو مثال ذکر کوي چې ان اوهن البیوت لبیت العنکبوت، خراب کور، کور د جولا دی، عنکبوت د جولا ته دې کې یو باریکۍ ته اشاره ده، ځکه قرآن شریف دومره فصیح او د معناو نه ډک کلام دی چې بشر ورته اوس حیران ده. رب ذوالجلال فرمایي هر هغه څوک چې هلته وحشت حاکم وي، بربریت حاکم وي، د هغوی کور مثال
د جولا د کور غون جولا د غنه چورته وي د کور کې جاله جوړي دلتا کما سره عنکبوت اتخاذت بیتا دلتا په عربي ادبیاتو کې د مؤنث صیغه راجه شوې ده بله چې دغه غنه مؤنثه یا غه زنانه طبقه ماده چې کومه هغه دغه جاله جوړي بله وای دغه الله رب عز وجلال څنګه د دې مثال ذکر کوي دوی کې کار دی دا جولانه دی دا جولا چې کله دا خپل جاله جوړه کې دا جاله نو خپل هغه میړه وجني ګوره وحشت حاکم شو بیا چې کله دغه ماده چې کله حامله وي هغه بچي واچي بیا بچی را پات چې خپل مور مړه کوي پلارم لاړه دومره ظالمان دومره مورم لاړه هر هغه جامعه کې چې اسلام حاکم نوی هغه د جولا کور دی هغه د جغنی کور دی التبا نه پلار پکې موجود وي نه پکې مور موجود وي یعنی دا معنی چې هیڅ امیر به موجود نوی هر سړی به په خپل سر وي چې څګ واړی هغه بکیږي نو بیا هغه دی چې د غوی کور ته چې کله د شوډکې موړې بس خراب شي بله کدا دا تو تکر کنه دا چې کوم کله زاله جوړی د سمره په سختۍ باندې ورانی کی دومره کله کده ځکه هغه کې نظام شته خو په دې غنه کې نظام نشته بله مشر پکې نشته امیر پکې نشته مامور پکې نشته صرف د وجلو یو یو ذهنیت په دې کې موجود دی یو وحشت ته نو د هغه کور نوم داسې دی بله چې کله یو ضرور په سواخلې په یو یو ثانیه کې د دې ټول ارسل بینځي نو دا چې کچرته په کومه جامعه کې اسلام حکومت اونکی کنه الته د انسان خود ساخته فکر حکومت کی د هغوی مثال به د غنی وی هرڅو ګورانی حتی په پوکی باندې نه دی هغه ورانیږي صرف یو هغه د مچ چکم دی بله مګاس دغه پکې باندې کنه نور هیڅ چیز لپاره هغه معنی نشي ګرځیدل یعنی هغه به مردار خور خلق په هغه کې راضی نور کم چې پاک او متدین او دیندار خلق دی هغه نشي راتلې دغه مثال مونږ ته دا وخوډل کچیرتا په کم کور کې اسلام نیوی د هغه کور د غنې ده د جولا ده هغه به ډېر زور رانی کی ډېر زور به ختمي کی او دا سکور نه منګولې دل کچیر د یو یو فامیل کې حتی د سود معاملې شروع شي جناب سود نه ډېر مردار کسب ده یا د زنا یا د شرابو نو کله چې دویم نسل حتی پاول نسل کې اکور خراب شي بله اکور نه یو کندواله جوړ شي ال تخلق د ساراګه شو قضای حاجت ته ورزي ځکه اسلام ال تنور حکومتونک چې اسلام حکومتونک نوران شو امداسې په یو کلی کې امداسې په یو ملک کې امداسې په ټوله دنیا کې اوس دنیا کاملا د وحشت طرف ته روانه ده اگر که دعوه د انسانيت څوک به داسې یو مثال هم پیش نه کی چې په پلان کې ملک انسانيت شته مخک خبرونه کوم ویلی دي کچرتا په یو ملک اسلام حکومت نه کوي ال تکمرو پولیس حکومت کې موقتا یو لحظه د پاره کمرو پولیس نه وی ال ته وحشت برپاوي ال ته ظلم وی ال ته چور وی او تالان وی اسې دوی غوړ او زیړ خلکو ته ځان ښکارا کوي نو د شریعت دغه دوا اهم موضوعګان او څه فکر کوي مدني سب لکه تاسو چې خ مثال وړاندې ک د غنی څه فکر کوي لکه کمرې ته تاسو شارو چې ال ته کمرو حکومت کوي اوس کوم د نړۍ په سطح فکر وکړو په اسلامي نړۍ کې خبره بلاکس ده څنګه چې کپورا اسلامي نظامونه موږ نه لرو اسلام پورا اسلامي شریعت پورا نه تطبیق شوه صوفیسه ده خوشته خلخو مسلمانان دي خو بیا هم همدغه حالت دغه تاریخ حالت د ستونزو ډک حالت چې موږ ور اکثریت په اسلامي نړۍ کې د علت په سکه یقینا دې نقطه ته ډیر متوجه کېدل پکار اسلام دانه غواړي چې ټول انسانيت د مسلمان شي دانه غواړي بله ځکه کدی غختل نو ال طبي قوانين نو زکول چې د اهل زمو د پارسه قوانين دي اسلام غواړي حکومت وکي بله کنه لیوز هره هو عل الدين كله اول ته چې لا اکراه فی الدين نو مونږ په زور نشو مسلمانانه ولې حکومت په زور راځي صحیح شو اوس اسلامي ملکونه شته مسلمانان شته جناب سیرت صاحب دي خبر ته خدای کی چې مونږ اوریدونکو اولیدونکو دقت وکي اس مسلمانان شته بله خو اسلام حکومت نه کوي دلته دا فرق شته بله نو زمون ګيله دا ده کچیرته دغه شپږ پنځوس ممکن یو پنځوس په نوم اسلامي ملکونه دي مسلمانان پکې دي الحمدلله جماعتونه پکې دي مدارس پکې دي په دې کې د اسلام حکومت وکي بله دا معنی زه یو مثال پېښ کوم یو اسلامي ملک د خپل ملک وایزا په ارکی په ستره محکمه کې په ولایت کې قران شریف د بخاری حدیث کتاب سوای ستا او د فقہ یو څلور کتابه چې د هدایت څلور جلد ده دا د پدې میزبان کې خودلې شي چې نور په افغانستان کې دا حکومت کوي مونږ جناب شیرسته دم دین جن ګارانټي باندې ورته وي چې په چلي ساتونکي باندې په افغانستان کې مشکل نه
اسلام حکومت وک اچھا تب دلیل دا موجود نوی چې حتی ګورا یو رشوت خور چې رشوت اخلي ولی ولی اخلي چاته جوړ کوم دا حکومت ګورا یو ذهنیت خراب دی بله دا وایځکه او بل پاس نه خړې دي نو کچیر ته واقعا د قصې یو اعلان وشي نو دا د دین تضمین دی نو تاسو به وګورئ چې هر سړی به په هر ځای کې اصلاح وي یعنی څه معنا عقیده به نور حکومت وکړي که عقیده حکومت وکړه بیا پولیس ته کمرو ته ضرورت نشته او دا په دې باندې جوړیږي چې موږ عملاً دا کار وکړو اوس موږ نه ګورو رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې لا یبقى من الاسلام الا اسمه نوم به لیکلې وي بیرغ به لیکل شوی لوحې به لیکل شوی وي عملاً به ډیر مشکل وي یعنی د حدود قائمول د ښځې د نر د ماشوم د حیواناتو حتی ترافیکی دا اصول به نه مراد کیږي بالکل هر چا چې څه وکړه کیږي به نو دا سوال حل دی جناب خو مدني صاحب بعضې خلکو سره داسې فکر او مفکوره ده چې اسلام یا اسلامي شریعت یوازې عبادت خلکو ته ورخی په دې کې د ترقۍ کومه لاره نشته دی یعنی ترقۍ په دې کې نشته که چیرته دا پلی کړو ترقۍ په طرف باندې نه ځو دغسې خلکو ته قرآن کریم څه ځواب ورکړ دیارلس کاله د قرآن د نزول د اول کال نه واخله جناب سره دیارلس کرو پورې مونږ ته بالکل عبادت نه و راغلی که عقل چا کی وي او دقت وکړي په مکې داور کې اقرا باسم ربک دلته د عبادت څه خبره ده بله تاسو مکتب او پوهنتون او مدرسې ته ورشئ الله وایي بله لکه انجینری پکې دلته زده کیږي دا طب علم ده خلق الانسان من علق بله بیولوژي پکې ده کیمیا پکې ده مونږ ته چیرته الله ویلي چې تاسو مونځ وکئ دیارلس کال وروستو بیا الله رب عزوجلال اوس د مانځه د زکات د حج او د روزې دا خو لیونتوب دی دا تعصب دی چې اسلام سره کی اسلام د پیشرفت او د تمدن دین دی ګوره ټول خلک په دنیا کې دومره په ویره کې حکومت کو ژوند کو د لمر نه یریدل د سپوږمۍ نه یریدل د ستورو نه یریدل ځکه ورته عبادت کو بله رب عزوجلال مونږ ته ازادي راکړه انسانیت ته ازادي ورکړه وی ویل چې الشمس والقمر والنجوم مسخرات بامره دا ټول الله وی دا مسخر دي دا تسخیر هیڅ هم نشي کولای دا نه چاته نفر شولای شي نه چاته ضرر ده نفع او ضرر مالک الله دی بلکې خدمت کی دی انسان خدمت کی انسان ته ازادي ورکړه انسان خو مونږ سره یعنی مونږ دین سره جفا کوي کدا خبر وکي زم چې تاسو روحان غلامان وای اسلام آزاد کړي مونږ چې آزاد کړو مونږ ته عقیده سم کړ بیا مونږ ته تمدن لارې وخودلې صحیح شو مونږ ته د پیشرف او ترقی او د ادارې د صحیح اداره بله مینجمنت به څنګه کیږي هغه په اسلام کې شته تاسو که د عمر صاحب رضی الله عنه اداره وګورئ د هغه تشکیلات وګورئ دنیا خو سو ته حیرانه ده زما دا نظام چې جوړیږي جناب سیرت چې او فرقه د 2000 کسان وي بله صحیح ده یو غوند شپک سو یا څلور سو یا درې سو وي یا بلوک د سلويخت وي یا شل وي دا ټول د اسلام نزدکی نظام دی کې پروت دی او قران په دې باندې صراحت کې ارزه کوي بله ان صراحت د قران دا چې دا نظام مونږ ته خي نو نه دا به غټه اشتباه وي چې مونږ یو بخش د عبادت لرو دا زمونږه هدایت ده جناب چې دا سلور جلدونه کده یو جلد پکې عبادت دي بله یو جلد سلور جلد ټول معاملات او د دنیا کړنې مونږ ته خي تجارتي اقتصادي نظام ټول په امدي کې دي نو دا درې نسبت اوس دی یو نسبت دی درې او تنو سلورمه برخه زمونږ په عبادتو دی او درې برخه یعنی اشد دا په د دنیاي معاملاتو او ژوندګي باندې منتدی مدني سب څه فکر کوي په ټولنه کې هم دغه مفکوره چې خلکو سره ده دغه فکر خلکو سره ده چې واجب په دین کې عبادت دي خو لکه تاسو یو هدایت اشاره وکړه چې یو جلد عبادت دي نور باقي ټول جلدونه معاملات اقتصاد هر ټول څېړل دي دین معلوماتي زمونږ ټولنه معلومات نه لري علماء په دې اړه څومره مسؤلیت لري چې تر څو خلک د خپل دین نه واقعیت نه خبر کړي چې په دین کې څه پراته دي دا اول مسؤلیت د انبیاء علیه السلام دی ورپسې چې دوی وارثین دي علما وارثین دي رسول الله صلی الله علیه وسلم او د وارث امغه وظیفه وکم چې د مورست دا وظیفه د علما و ده خو موږ سره په نړۍ په سطح باندې جفا روانه ده ځکه دنیا دا غواړي چې دا انسانیت ختم شي وحشت راشي نو هغه څوک چې وحشت نه پریدي
او انسانیت خلکو ته خي هغه علما دي بله نو د علماو د بدنامولو د پاره د علماو د سرکوب د پاره د علماو د سرزنش د پاره یا د علماو په جامه کې بعض د سي خلک چې د عالم نوم بد کې د راوست منه مدني سي بیا به هم خپل موضوع ترازو خو د لنډ دمي وخت دمي تورزو قدر مون لیدونکو لنډ د مل رو چیرته مزه خبرونه سره پاتش ترانو لیدونکو بیا هم ستړي مشي احمد انس په دې خو لیدونکو پښتنو ترازو کې ډېر پښتنې واخصي وحید الله پښتنو دی ویل چې وړو کې ماشومې کور کې لره سر چې را پسې دی ګوري وړو ماشوم مړ دی نه دی معلوم چې د خزي ډډ لاندې شوې کده سړی په داسې حالت کې څو دری باندې پښتنو غالبا او په پښتنه په دری و ها او نو قبلا کې ما شوما اشاره کړم چې اسلام باندې هر چیز قوانين دار د ای رابطه قوانین موجود است بله وخت کې یک طفل در زیر آغوش مادر فوت میکنه بس اینجا کفاره هست 60 روزه مسلسل باید گرفته شوه و اگر ای که معلوم نیست که از طرف کدامشان فوت شده احتیاطا علما هم شوهر و هم امی مادرشان مکلف هستند که دو ماه مسلسل روزه بگیره که کفاره شوه اگر مسئولیتش پیش خداوند ادا شوه و اگر نیکی دقت معلوم شد که جانب یکی از یاست باید 60 روز روزه مسلسل بد بگیره کفاره شست بلا پختنه دا داوت رو رو پختنه هم داسه و و تلویزیون نسخه کم اسلامی برنامه چودانده کی گی و دا شرط لمخ خوبادی که مشکل نی مشکل خو ځکه نشته جناب سیریس ته چې خیر ډیر دی یعنی مونږ چې کله دا تقریبا زمونږ د څو میاشتې چې تاسو سره پروګرام کیو بهر ملک یا داخل کې ډیر ملګری او دوستان مسلمانان غوی مونږ ته ټلیفوني یا ور سره ملاقات او شیا ټلیفوني رابطه ونه غوی ډیر استفاده خصوصا کورونو کې زمونږ خويندې نو خیر ډیر دی نو دا شی چې خیر ډیر وي نو دا بیا کشرې یو طرف ته وي نو اخر کثیر په نظر کې نظم ما په نظر باندې فائدہ پکې ډیره ده او علل خصوصا خلک مسلمانانو چې زمونږ بهر ملکونو کې اوسېږي او موږ ته ویل په دې عمره کې چې موږ د دې ستاسو د خبرونو لپاره د ورځې جماعت غونډه آماده کینېسو مدني سه بهر خصوصا د زمونږ استادو هیواد کې چې د داخل کې چې اوسېږي ډیره ځوانانو نه پښتنه وکړه فتواګانی به مورکې خو کله منځ پښتنه ته کې په ترجمه نه پوي چې څه ویم په منځ کې یقینا داسې د بازي داسې مسایل وي چې هغه خويندې نشي کولای مطرح کی هغه زموږ ته چې کله سوال راځي په هغه خبره کوو نو خیر کثیر خلکو ته رسیدلې ده نو ان شاء الله العزیز مونږ دا ګمان نیک لرو چې زمونږ به خیر کثیر یو الله رب عزوجل جلال دې مونږ ته سعادت ده دا دې چې دې ورو پښتنه حل شي د فرشتي پښتنه و د ویل چې کله چې خزه وفات شي و د دې لپاره جوړي خیرات کوي ورسه 15 جوړي شپږ جوړي و جوړي نوې کالي خیرات کوي همدارنګه تار او ستن زنانه او ته خیرات ورکوي ودا د شرط لمخې جواز لري کنه جناب سیریس زمونږ چې کوم عادت په دې ملک کې را روان دي تاسو اعتبار وکئ چې دا د شریعت مخالف نه دی بله خو دې کې دقت پکار دی ګوره دا یقیني خبره ده چې صدقه او خیرات مړي پسې درسیږي بله دا زمونږ د اهل سنت والجماعت عقیده ده خو دا د عرف بعضی مسائل نه وي دا د شریعت سره مخالف نه وي ګوره دا خزي او بل نه تار اخلي استن اخلي پاتکی او بل باندې دي دومره دقیق وي چې ذره مون باندې د چا حق پاتې نشي صحیح شو نو دا ورکی یا چانه مې جامع اخیستی وي دا ورکوي یا چې هغه جامع چاته ورکی وای غوږ کې مونږ کې د خیرات رسیږي خیر او ترسیږي خو زه د خپل وطنوالو ته یو مختصر یو قانون وایم کوم شی چې تاسو د صدقې او د خیرات په نوم باندې کوي لکه دغه تار او ستن ورکوي یا جامع ورکوي دا سمو وایاس چې دا په مونږ باندې واجب او فرض دی کور نه که زمونږ مړ نه بخل کی دا عقیده مو ساتي بله عقیده به مداوی چې مونږ د خیراتونه کوو صدقې کوو د الله نه امید دادې چې دا به زمونږ د مړ د ورسیږي بله خدا خیراتونه صدقې تاسو کوي دا به چانه پیسې نه راقرض کوي ځکه ډېر ډېر خطرناک دی دا وای دې د پاره نه کوي کوم دا کارونه کې بیا را پسی خلک خاندي دریا د دین به او باسي صرف دا مطلب به وي چې مونږ دغه ستنه او تار او انګشتانه او یا دا سينو د کور سامان دا مونږ صدقه کوو کوم مروچ زنانو مېس کې ورک را کړه کی دا دې د پاره کا چیرته دې په ذمہ باندې حقوق پاتې وي الله رب جل جل جلال زمونږ امید داده چې دا به دې ته او بخي او دې ته به ثواب ورسي مننه مدني عبد لنډه د می وخت د می ته ورګرزو قدر مون لیدونکو لنډه د مل رو چیرته مزه لخبرونه سره پاتې شي
درنو لیدونکو بیا هم ستړي مشي. مدني صاحب راز حسن خان پښتنې ته دکان کې یو لک روپۍ سرمایه دا چولې د 20000 غټلې دي. زکات د 20000 ورکم د یو لک ورکم کړه د یو لک 20000 دین دي تم چوکاټ او قانون لري جناب سیاست. په اصل سرمایه چې کوم وي اسلام دومره ترحم دین دی چې د ترقې او د تمدن طرفدار دی. بله تاسو د خپل تجارت او اقتصاد مخته وزئ. تاسو په اصل سرمایه چې 1 لک روپۍ د پاغه کې زکات مور کوي، یعنی دا معنی چې تاسو باندې نشته کومه ګټه چې تاسو تراوړي هغه به تاسو یو کال وروسته بیا ګټه زکات ورکوي. دغه 10000 تا ته حمل میاش کې و ګټلې، صحیح شو؟ تر بل حمل پورې ستاد 10000 په کار دي. کله چې بل حمل میاش راغله یعنی یو کال پوره شو بیا به د 10000 روپو زکات ورکي چې په زر کې 15 روپۍ ورته محاسبه کوي، یعنی په سرمایه کې نشته په ګټه کې زکات شته. د بل لور پښتنه ودیل چې په ما باندې جنیات راغلي او په ځان نوم پوه شوی او دی وخت کې د مور غاښونه مات کړي دي، ویل چې غواړم مور ته په ورې کې غاښونه کېدم او دغه غاښونه چې د مات کړي دي بېټي کې به زه ګناهګار یم کنه. کله چې انسان د خپل د عقل د اندازې نه اوزیږي بیا موږ مکلف نه یو. بله یعنی موږ د اسلام د نظر زکات او چوکاټ ته قانون دی ورته شته، بیا ورته مسؤلیت نه راځي کیږي. بله دې صرف استغفار کوي او دا خدمت او د والدینو دی وکي دا کار ورته وکي دا خپل خيسته غوښنه ورته په قیمت باندې کوي او زه الله نه امید دا لرم چې اخرت کې به د مسؤلیت راځي نه. اسما پښتنه وایي که څوک د ظالم سره مخامخ وي او ظالم په ظلم کوي د صبر لپاره کوم اعمال کوم دعا ذکر کوي؟ یو خدا د جناب سیرت صاحب چې د ظلم حد ته وګورو بعضی وخت کې د مور او د پلار طرف نه شروع کیږي یا د خپل اقربا او د طرف نه، نو بیا د وافو عمن ظلمک کنه کم چې تا باندې ظلم کوي هغه ته عفو کوه. دې کې الله تا ته درجه بلندي او تا ته الله جل جلاله په غوونه عزت نصیب کوي هغه مشکل به حل شي. او دې لپاره د صبر جمیل کم چې یعقوب علی السلام اعلان وکړ چې د زوی خبر ورته ورسید غټ مصیبت، نو د صبر جمیل دعا یعنی حوصله بیان الله صابرینو سره د خدای عبادت ان شاء الله ایواز ورکړي. احمد شاه پښتنه و دیول ک په مینا کې څوک شپې ونه کی لاړ شي په بل ځکه اتاق کې شپې وکي جواز لري؟ جواز خو نه لري، یعنی دا معنی چې د سنت خلاف کوي. یعنی په مینا کې شپې کول اول ته مونږ کول په جمع دغه هم سنت د رسول الله صلی الله علیه وسلم دی. بعضی وخت ډیر اجام په تکلیف شي نو بیا مینا کې نو سیګر ازي خپل اتاقونو ته نو دی خلاف کار کوي. د مریض او د لپاره خو مستثنا دي، غیر دا غیر نه د تعلق مریض کولای شي بیا خو عذر په شریعت کې دغه شو ډاکټر توصیه ورته کوي تاسو باید د ورسو خپل ځای ته، غیر دا غیر نه د صرف د آرامۍ لپاره جزال ته آرام سره چي وس کوم خپل پروګرامونه جوړ کمال ته، نو بیا دا خلاف د سنت دی. په مینا کې شپې کول سنت دی، د عتاب ملامتي د بری خلاف ودون شي. حمیدی پښتنه په دعا باندې تقدیر بدلیږي کنه؟ د س یو څه مسله شته جناب سیرت صاحب کا وخت وینې زبر وخت ډیر لګلرو. ها یا محل اللهم یشا و یثبت د دغه آیات لاندې علامه قاضی سنولا تفسیر مظهری کې وای چې دا دعا خپل دا هم تقدیر کده، یعنی چاته یو شی لیکل شوی ور سره دالی کل شوی دی چې دغه حالت به د باندې راتلون کوي خو په دې دعا بره دی، یعنی دا دعا هم په تقدیر کده. د تقدیر نه کم شی بیرون نشته، نو په دعا باندې که تقدیر بدلیږي نو هغه دعا هم په تقدیر کې لیکل شوی، یعنی دعا باید وشي یقینا. دې او د دې پښتنه دا و دعا من قبلیږي کوم دا خبره خو زه اس نه منم زکه د حدیث خلاف دعا به حتمان کیږي، یا به د تاشه الله ورکی یا به ورنه مصیبت دفع کیږي یا به اخرت کوته ذخیره وي. دا دعا دا ذهنیت به خلری کې چې دعا نه قبلې خو شرط دا دی چې هغه شرایط د دعا باید وي. په لاندو کړه جواب وي حاجی قاسم پښتنه وي د غنو جال ورانول د شرط لمخه علما ولي کړی چې دا کور نه صفا کوي دا خدي کور کې پر خودل صحیح نه زکه د نظافت خلاف هم دي. د صفا پښتنه وي استخاره المنس څنګه او څو وخت باید وشي؟ نو هر وخت کولای شي صرف د مکروه وخت نه، هغه یو نماز کامل دی، هغه د وخت لږه کې دعا د اللهم اني استخيرك بعلمك واستقدرك بقدرك، دغه دعا به وي دوه رکعات مونږ به وي کې دا دعا به وي بیا به خوب کې الله رب عزوجل جل وته خي. د دې په لاره پښتنه دا وي دعا کوم وخت قبلي؟ نو دعا د پاره د قبلي دوه د پاره خو وخت د اذان او د اقامت په منځ کې دعا قبليږي، او د اذان کله چې وشي وس د عام ځکه د روزه د افطار وخت هغه اوس نشته موږ د پاره، صرف اوس د اذان وروسته تاسو دعاګانې کوي او د مازیګر مانځنه وروسته تر ماخام پر رسول الله سلام فرمای داس یو ساعت د کوي مؤمن دعا او کې امين په باندې ملایکه یو قبليږي، د مازیګر مانځنه تر ماخام پر وخت په دعا تیر. صبر خان پښتنه و
تبلیغ په اړه پوښتنه کوله وی دا خلک څنګه دي؟ نو خلکو په رابطه خو مونږ باید قضاوت ونو که جناب سیرت صاحب، هر ځای کې خو بد خلک وي، خو تبلیغ په خپله د رسول الله صلی الله علیه وسلم وظیفه ده. خو که څوک را پاڅیږي د تبلیغ په نوم باندې غلط عقیدې خپروي، خدای نه خواسته نه، او غلط ذهنیتونه خلکو ته ورکړي، نو مسؤلیت دې اشخاصو ته راجع دی. نو زه هم تاسو سره علم وکړئ، د علم نه وروسته بیا د تبلیغ ښه سلسله دا جاري وساتئ. څلور طریقې دوی پوښتنه کوله وی څنګه دي؟ څلور طریقې جناب سیرت دا په دین کې شته، خو زه د ما خواست دا دی که څوک د طریقو نه غلطه استفاده کړي، تصوف په نوم باندې تجارتونه دي، دا باطله ده. او خپله چې کوم حقي طریقې دي چې زمونږ اکابرونه را پاتې، څومره چې زمونږ محدثین دي، فقها دي، دا ټول په دې طریقو کې پاتې شوي دي. د علم باطن سلسله او تزکیه ده، دا شته او جائز او روا ده. دا چې د خپرونې د پای شوي دي، مدني صاحب له تاسو مننه. درنو لیدونکو له تاسو هم مننه چې تر دې دمه را سره وي. تر بیا ان شاء الله تر سبا چې تاسو په درانه خدمت کې حاضرېږو، تر هغې مو په لویه مهربان راسپارم. هر چېرې چې اسروغ جوړ خوشحاله. Thank you.